بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ٹو ازاد اکیڈمی بی ج ار انگلش کرامل پختو ژبکه یادو او د زان د په هغول کوشش وکو په دیس سلسله کې موږ ټینسس تر رسیدلیو سیمپل پریزنٹ ٹینس فنکشن او سٹرکچر دواړه پتهر دو لیکچر وکې موږ کړي دي نن موږ دویم ټینس کو چاغې ته منغو وای پریزنٹ پروگریسیو ٹینس د دې بل نومم ده present continuous tense چې کوم عام طور خلک استعمالوي پرزنت کنټینوس ټنس سموتوي او پرزنت پروګرسو ټنس سموتوي اوس دا کم ټنس دی نو کستاسو یا دي ماتاستا چې کله منګه ټنسس شروع کول نو ماتاستا یو دا ټایپ گراف جوړ کړو چې دا لائن پرزنت شو کوي او دا لائن پاسټ شو کوي او دا لائن فیوچر شو کوي نو منبا یو ایکشن په دې گراف کې څنګه موږ کله ګورو نو ډېر په اسانه باندې باندې موږ به انډرستانډ کو او دا غاټ تنس فنکشن باندې موږ ډېر په اسانه باندې موږ ته پته لګي دا پرزنت حوالہ نه استعمال دا پرزنت پروګرسو تنس ده هغه دې موږ پرزنت ایکشن د لپاره استعمالو مثال په تور ماده سنټنس ولیکله آی ایم ټیچنګ انګلیش ناو دا پرزنت ایکشن ده دا پرزنت اکشن څنګه اکشن دي یعنی اغه اکشن چې دا په دې موجوده وخت کې رواني څو وخت مخ کې شروع شوی دی پرزنت تر رسیدلې خلال نه ستاپ شوی نه کمپليټ شوی نه ختم کړي شوی نه پمنس کې لکه څبل سره رکاوټ پکې راغلي په فیوچر کې بچر تک کمپليټ کیږي نو دا اکشن لکه کومه پګرا په ګورو نو تل په پاسا نه چې چرته تل تک په پاسټ کې شروع دي پرزنت تر رسیدلې دی هو فیوچر ترپتا بزی منګه خبره پدې مانسکره د ایکشن کو لکه دا ټیچینګ ما لکه سات مخ کی شروع کړه لا ختم شوې نه ده اوس پرېزنٹ کې کمپلیټ نه ده ختم کړه شوې نه ده سټاپ کړه شوې نه ده فیوچر کې وځي دا کېږي د دې په اړه کې جزو اوس ات دی ټایم اف سپیکینګ دا ایکشن روان دی او دا زباونو ندی لو بز پرېزنٹ پروګرسیو ټینس استعمالو او دتا پرزنٹ اکشن ویل یعنی هغه اکشن چې هغه په دې موجوده وخت کې کیږي کی او موږ هم په دې عيني په دې موجوده وخت کې بیانو د دې په اړه کې معنی په دې موجوده وخت کې خبره کو نو دغه اکشن لږ بیا پرزنٹ پروګرسیو یا پرزنٹ کنټینوس ټنسس استعمالو دا یې استعمال لے. بل ټیمپریری اکشن یو دا س اکشن چې هغه اکشن لکه په دې زمانہ د موجوده وخت کې کیږي کی. اگر چې په دې موجوده وخت به هغه نه کیږي لکه ما دا سنټنس دی کې لا ائی ایم ريدینګ کینګ لیئر کینګ لیئر د شیکسپیئر هغه مشهور ډراما دی ائی ایم ريدینګ لکه دا اوس په دې وخت کې هو نه ریډ کوم خنن سبا دازه لګیا ائی م ریډ کوم شي روکړې مدا او لګیا هی م ریډ کوم ا چکل ماته په وخت ملويږي د ریډ کوم نو یو ډاټا ټایپ اکشن چې اگر ټیم پری اکشن وی اگر چې په دې موجوده وخت کې نه کیږي د دې خبرې د کولو په ټیم کې اگر چینه کېږي خو دا اکشن چې کوم دی نو دا شیرو دی او جاری دی په مستقبل کې بچر تکې کمپلیټ کېږي ښکنيږي خو اوس زعما جاری دی او ټیمپریري اکشن دی کله کوم وای بنکم بیا کوم بیا بنکم نو دغه چې کوم دی دا دغه ټایپ اکشن چې کېمي دلمنګ پرزنت پروګرسیو یا پرزنت کنټینوس ټینس استعمالو بل یو اهم دا روان چدې نو دی باندې لکه سوچ کول په کاري او لکه ذهن کې دا انډرستانډ کول او کوشش په کار دی اکشن ان نیئر فیوچر ماي فادر از ارايوينگ ټومورو اوس دا اکشن چدې دا فیوچر اکشن دی دا دا اکشن نه د کمچما په د ګراف باندې وخدو دا اکشن خو مخه شروع کی ګیمپف فیوچر کې جاری به پاتې کی ګیمپف فیوچر کې او ختمي کی یا کمپلیټ کی ګیمپف فیوچر کې د نن شي شروع شوې د نم څخه شروع شوې نو وس شروع کیږي د فیوچر کې خو پنير فیوچر کې نير فیوچر مطلب دا چې وس نيز دی فیوچر کې کم اکشن کیږي نو هاغه له منګه پرزنت پروګرسو ټنس یا پرزنت کنټینیووس ټنس استعمالو عام طور خدای له منګه سیمپل فیوچر هم استعمالو او سیمپل فیوچر ولا استعمالو ولشو خو دا پرزنت پروګرسو ټنس دی داره دی دا پر زیات موضوعونه وي چې پنیر فیوچر کې کمیکشن کیږي او واغې لمنګا ا کله بیانو نو مونږوله د سیمپل فیوچر په ځای باندې کور لمنګا پرزنت پروګرسیو ټنس استعمال کول دا زیات موضوع ګڼل کیږي اذر وایز دام شمل مای فادر و بل ارايف ټمار دا ام ټیک دا سیمپل فیوچر ولا استعمال کی ځکه چې دا فیوچر اکشن نو غلطه نه ده خدا ولا زیات موضوع ده بل منګدا ویلیو پر سمپل پرزنت ټینس پر فنکشن کوي منګدا ویلیو چې هابټس کله منګ بیان وو نو هابټس لمنګا سره او سره سمپل پرزنت ټینس استعمالولو بل ټینسونو لنی شي استعمالل دي خو سيو هابټ داسې دي چې اګه ډیر زیات سره په لکه مضبوط ولارل دمکانه کی مورکړې کیږي نه صحتونو مرتقي ارث او تکیږي او د حغيب باوجود ما اکشن نه پریګ دي عادت نه پریګ دي اګه عادت جاری ساتلې ده هر سبا وجود چې هغه ته منغويلو شو اپسټینټ هابت اپسټینټ ضدیتوي یو داسې عادت چې هغه ضدي عادت وي ضدي عادت مطلب دا چې په هیڅ شکل باندې کڅوګلدم کی مورکی نصاحتونه مرتوکی د قارقورو مرتوکی خدا هغه باوجودم هغه عادت تنوز او پرې دین نو بیا هغه لمنګا प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस बना द सिंपल प्रेजेंट टेंस पर है प्रेजेंट प्रोग्रेसिव या प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस इम हो और पके मंगा एडवर्ब्स लाइक लका ऑलवेज कांस्टेंटली वगैरह द एडवर्ब्स एडवर्ब्सम पके इस्तेमाल हो बया द दे एडवर्ब्स सरे बे इस्तेमाल हो प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस द दगे न बगैरब्स बगैर नशी इमाल बे नो दा अहम इस्तेमाल थी द प्रेजेंट प्रोग्रेसिव या द सिंपल द प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस प्रेजेंट एक्शन गोइंग ऑन एट द टाइम ऑफ स्पीकिंग एक्शन टेंप्रेरी एक्शन दो नॉट गोइंग एट द प्रेजेंट टाइम अगर चिप मौजूदा वक्त वक़ीबनिकेगी टेम्परेरी एक्शन दे जारी दे नो आगे दारा मंगे इस्तेमाल हो एक्शन इन द नियर फ्यूचर अगर दे पर इस्तेमाल और ऑब्स्टिनेट हैबिट से कल बयान न द कॉन्स्टेंटली ऑलवेज वगैरह एडवर्ब्स सारा वाला मंगा प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस इस्तेमाल हो वो जन वर्ब्स दासी दी चाहगा पर अगर चे अगर एक्शन बा पता टीम की की गई पर की यो एक्शन बा ये बा या बा प्रेजेंट एक्शन या बा टेम्परेरी एक्शन خود دغه باوجودم اغه لنګا پرزنت پروګرسیو ټینس نو شو استعمالوله لکه اصولن خو پکاره دغه اغه لې پرزنت پروګرسیو یا پرزنت کنټینوس ټینس استعمال شي خو ځنې وربونه راسي دي چې هغه په ديكي نشي استعمالې د اغه همیشه د پر سمپل پرزنت ټینس کې استعماليږي اغه لنګا صرف او صرف سمپل پرزنت ټینس استعمالو نو راځي اغه ګوري چې اغه کوم کوم دي اغه کې دادی da maalikili some verbs cannot be used in present progressive tense and present progressive tense da aghakam verbunadi state of per perception agha verbuna cha aghaz mang da outer five senses activities by any na da ga verbune che di da gar che da action ba pade mojuda waqti ki ge pa kam time be che mon khabar ko ya mojuda waqti temporary action wi khud da da wanga pa present continuous tense ta gelam sho istemal ye le ba simple present tense istemal aga verbuna da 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 verbs che aga da outer five senses che kam di star ge poza wa guna jaba aw tola چمړه د انسان لکه هغه څو کم سنسز دی سنس اف هیرینګ سنس اف سملینګ سنس اف ټیسټینګ سنس اف ټاچینګ او سنس اف بلکم یو دی ا هیر دات کم دی داس سنسونو چې کله بیان هي د دې کار بیان هي د وق د پوز د سترګې د جبې او د انسان د فیلینګ هیڅ لکه هیڅونه هغه سونوچ بیانای نو داغه اگر چې موجوده وخی خدایغه موږ په پرزنت پروګرسیو ټنس کې نو استعمالوله داو مثال ورونو مثالونه د هیر سمل ټیسټ سی فیل وګیره وګیره یعنی تمنګ به دا ګورو موږ به دا څو په خمار مثالونو ور کړی دي موږ به دا ګورو چې موږ ته د دی آوټر خواص خامس چې ته منغوي د دی اکټیویټیز بیانای نو دغه دغه وربونه په پرزنت پروګرسو ټینس کې نوی استعمالېږي لکه موږ درنو شویلې آی ایم هیرنګ ټو میوزک نو آی هیر میوزک آی ایم هیرنګ میوزک دا نشي ویلې دا غلطه زه دا نه شم ویلې آی ایم سملنګ د روز ګلاب چې کوم ده اغه بوې کوم نو آی سمل روز یا د روز سملس سویټ داغه په پرزنت پروګرسیو کې نشي استعمالوي بل ایلیو سمپل پرزنت ټنس استعمالوي بل چکم ده ایموشنل سټייט هغه ورغونه چې هغه جذباتي حالت بیانوي سټייט حالت ته چې جذباتي حالت ایموشنل جذباتو ته چې جذباتي حالت بیانوي نو اغم موږ اگر چې هغه په ټیم کې خو هغه اخیلمنګا پرزنت پروګرسیو ټنس نو استعمالوي ول هغه په سمپل پرزنت ټنس کې استعمالوي لکه هغه کده وربن رازي لو هټ وانت ويش هوپ ریفیوز پريفر وغيره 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 چې جذباتي حالت بیان شي لکه زه د ان شمل چې اي ام لاوينګ هاكي نو نو اي لو هاكي اگر چې د اکشن اوس په دې موجوده وخت کې کوم هکې سره مینه اوس کوم لګیا ده کله چې د خبرو کوم په دې ټیم کې کوم خو لیکن دغه لاس پرزنت پروګرسو ټینس نشهมาย استعمالوله لکه زدا نه شموله چې ا مثال په توګه باندې ا اي ام هټنګ د داګز نو اي هيد داګز ایlever simple present استمالو ا دغه ورګونو چې کم دي چې اغه ایموشنل جذباتي حالت بیان کوي اغه وربونه ټول چې کندي اغه په پرزنت پروګرسو کې نه استعماليږي اغه په سیمپل پرزنت کې استعماليږي بل ষ্টייט اف اپیئرنګ ظاهري حالت چه بیانوي اغه وربونه لکه اپیئر لوک سیم وغیرہ مګ دان شو ویل هی از اپیئرنګ ایل نو هی اپیئرز ایل اگر چې پدغه واخ کی اغه دغرهنګ ښکاری کله چې موږ خبره کوو لکه دا پرزنت اکشن دی اگر چې دا پرزنت اکشن دی خو لیکن دا پرزنت دا مستثنیات کې راځي یو قسم لا اكسپشنز کې راځي دا اكسپشنز د ټولز چې واستو بیانون دا مستثنیات دی دا په پرزنت پروګرسو ټنس کې نشي استعمالوي د لخصوسيته موږ بیا سیمپل پرزنت ټنس استعمالو مينټل سټیټ د دماغو اکټیویټي چې بیانای هغه ټول ورونه لکه think agree ponder consider trust remember forget imagine mean mind know ا او وغیره وغیره ا داتیکم دی اغه اغه وربونه چاغه د ذهن اکٹیویټیز وای نه داغه وربون مثال داغه وربونه چې من ما کم مثالونه تجربه کری د دې نه علاوه نور وربونم شته دا قرنګ دی चाहगा मेंटल स्टेट बयान यानी द ज़हन हालत हालत द ज़हन बयान न दगल चिकंदी दगा वर्गुना मंगा प प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस के नशु इस्तेमाल हो गए सिंपल प्रेजेंट टेंस के इस्तेमाल हो लगा ज़्यादा नशम वाले आई एम थिंकिंग आई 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 एम थिंकिंग मिसाल पर तौर बने आई एम थिंकिंग समथिंग नशम आई थिंक समथिंग मिसाल पर तौर i am thinking something agalat ha da garang yi lak za danasham welay che i am agreeing with you agar cha patawa khiz tha sara ittefaq ko za danasham welay me agreeing with you da kaza da galat da mustasniyat ke razi da present progress tense ki nishist i agree with you da garang de ano to yo have lufs will have to this is a man verb چکلا د پوزیس دو اون يا د بيلانگ تو يا د کنتين پر ميننګ کراغه نو دا امنګ پپرزن پروګرسو ټنس کې نو شې استعمالو ته دانه شې ویله اي ام هېوينګ 10 روپيز دا غلطه اي هاف 10 روپيز دي له و سیمپل پرېزنت د استعمالو ا ته دانه شې ویله هي از هېوينګ 2 کاوز نه نه هي هاز 2 کاوز اوس پدې کې البته په دی وربونو کې دا هیو شو یا دا بر دی وربونو کې زه نه وربنه منګه په پرزنت پروګرسیو کې استعمالول شو خو مینینګ به به چینج وي لکه مثال په تور باندې زو ایم آی ایم هافینګ ډینر و دلته هیو په معنا د ایټ کې ده دغه په هیو په معنا د اون د پوزیسس بیلنګ ټو یا د کنټینټ په مینینګ کې نه ده ال تد ایټ په مینینګ کې ده نو له هغه ځایه دلته بیا په پرزنت پروګرسیو کې استعمالې دي دا څنګه آی ایم ثینکینگ अबाउट ګوینګ ٹو انگلینڈ آی ایم ثینکینگ अबाउट ګوینګ ٹو انگلینڈ لکه دل تک سینچ کوم دے نو دا پس میننگ کده چپیو আইডিয়া چ کمادانو په اگې لګیاې مې سوچ کوم یو আইডিয়া مې د پزحن کې او په اگې لګیاې مې سوچ کوم نو لکه دا दूर दी टोल निशी के दें टोल तक का प्रेजेंट प्रोग्रेसिव के निशी इस्तेमाल दे दें खुदा द्वप के मारा मिसाल मिसाल प्रेजेंट प्रोग्रेसिव के बट चेंज्ड मीनिंग मीनिंग चेंज हुई दा द प्रेजेंट प्रोग्रेसिव फंक्शन या दिजेज इस्तेमाल मंगप देक्चर दे के बयानों थैंक यू वेरी मच